عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے روایت تے دا اللہ رسول یو وار زما په کور کې ملاسو پنډه مبارک اخکار کړي وی هغه دیکھ ابوبکر صدیق سے برانه وتو راغ دا اللہ رسول اکشان ملاستے خبر اتری شورو شوری لگ سبا پس عمر فاروق سے برانه وتو دا اللہ رسول اکشان دے خبر اتری کیگے لگ سبا پس عثمان غنی سے بھی اجازت غواړي وی کله چې د عثمان د اجازت خبر میلو شو فوراً دا اللہ رسول ادرے د خپل خپې مبارکې پټې کړې او ځان یې سم کو عائشہ بی بی فرمائی کله چې دا درې واړه لاړل ما تپوس کو دا اللہ دا رسول نه اے دا اللہ رسول سما ملوا ابو بکر سے براغت کو کپڑا موانه چول پخپو باندې عمر راغ اکشان وے عثمان چراغ تا سوزان پټ کو دا ولی راته وی اے عائشہ زول دا کس نه حیا ونکم د کم کس نه چې فرشتي حیا کی اغا عثمان آغا مرد دے عثمان آغا سڑے دے چی حیادار دے حیا والدے او ما زکزان سم کو اسینا چی عثمان دنن راشی ما تو گوری زما پینسی بروی او کپڑمی نوی پخپو باندے او دا حیا دو وجی چرت دنن رانشی اس ضرورت یوی ماتا تا دی وجی ما زان سم کو چی عثمان دنن راشی آغا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ فاتلسم ذی الحج باندې شهید کړی شو بیا